کې راځي کل بني آدم خطا، هر انسان ګوره خطا کار دی، د خطا نه څوک بچ نشته دی، د ګناه نه د خطا نه څوک بچ نشته. یو سړی هم ځان ته پاک نشي ویلی، د انبیاو نه په دې خوا څوک ځان ته پاک نشي ویلی. ګورې دا خبره یاد وساتئ. زموږ عام خلک داسې وي چې ځان ورته بیخي ګناهګار ښکاري او بس د الله نه بیخي نه امید شي. نه امیدي مه کوئ، هر سړی ګناهګار دی، هر سړی ګورې ګناهګار دی. خو لیکن په حدیث کې راځي کل بني آدم خطا، هر انسان خطا کار دی. وخیر الخطاؤون التوابون، بهترین خطا کار وي هغه دی چې هغه الله تعالی ته توبه وباسي او بار بار الله رب عزت ته توبه وباسي. دا بهترین خطا کار دی، دا بهترین ګناهګار دی. ګناهګارو کې هم بهترین شته. کم سړی بهترین ګناهګار دی؟ دا به نه وایو چې زه به ګناه کوم، ګناه به نه کوم، خو که چېرې زما نه ګناه وشوه، انسان کمزوری دی، نو دا هغه ګناه پسې به فورا توبه وباسو، نیک عمل وکړو، الله رب العزت ته به چې کوم دی مونږ زیات نږدې کېږو. او الله رب العزت مونږ کې د ګناه دا صفت اچولی دی. ګورئ د ګناه نه مونږ خلاصېدی نه شو، کوشش به مونږ دا کوو، نفس سره به مجاهده کوو چې د ګناه نه مونږ ځان وساتو. خو که چېرې مونږ په یو ګناه کې اخته شو په غفلت سره، په ناپوهۍ سره، نو فورا الله تعالی ته توبه وباسو. الله په توبه باندې ډېر زیات خوشحالېږي. یو حدیث کې راځي چې الله رب العزت په توبه باندې ډېر زیات خوشحالېږي. د هغې نه هم زیات خوشحالېږي چې وایي د یو سړي نه په ځنګل کې سورلی ورکه شي او هغه سورلی باندې نه د توخه وي او سامان د ژوند وي، او بس دی د خپل ژوند نه ناامیده شي یو بوټي ته څملي او ووایي چې توخه خو رانه لاړه، ځنګل دی، سورلی هم رانه لاړه، اوس خو بس صرف زما مرګ دی. او دغه دوران دله خوب راشي، وایي چې کله سترګې ګلابي کړي، سورلی مخې ته ولاړ وي، وایي دومره زیات خوشحاله شي په دې سورلی موندلو باندې چې وایي چې یا الله ته مې بنده یې او زه دې رب، الټه شي خبره کې خطا شي. دا ولې خطا شو؟ د ډېرې خوشحالۍ نه خطا شو. کله کله ډېره خوشحالي په انسان راشي نو هم د خولې نه بعضې غلط الفاظ وځي. په خفګان په خوشحالۍ کې د الله نافرماني نه دی کول پکار. خو بهرحال حدیث کې راځي چې دا بنده ډېر زیات خوشحاله شي، الله رب العزت د بنده په توبه باندې د دې نه هم زیات خوشحالېږي.